د مختصر نظم د پاره محمد حذیفه سواتی صاحب ته دعوت ورکوم چاغي راشو په مختصر ټیم کې د خپل زرین او خیالات او اظهارو کې محمد حذیفه سواتی متعلم جامعه عثمانیہ پېښور پکی ختمون دی فضا رنا رنا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا یدمہ تمیم سے برکاتو قبل الممات بعد الحیات سید عبد البصیر شحقان صاحب دمحنتون ثمرات سید عبد البصیر شحقان صاحب دمحنتون ثمرات روخان دوی په خدمتون مدرسه دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا پکی ختمون دی فضا رنا رنا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا ید جامعی مسر پرست اعلی شیخ الحدیث سید رحمان شاہ د جامعی مسر پرست اعلی شیخ الحدیث سید رحمان شاہ بلمود مدرس ناظم اعلی مولانا مفتی سید اطہر علی شاہ مشران زمون ډیر حوصله دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا یډه خدمتگار سید سجاد علی شاہ طالب د جامع عثمانیہ پمدرسی کی خدمات دخکارا بلدا قاری سید وقاص علی شاہ دا مولانا اسد خان صاحب دعا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا یدا عالمان و طالبانو دخدای پا دن باندې قربانو د دوی په قدر او عزتو باندې قرآن حدیث گویانو د دوی په قدر او عزتو باندې قرآن حدیث گویانو د علماء په خدمت ډیره سلا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا پکی ختمون دی فضا رنا رنا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا جامع انوار بصیرت کنن خلا دا